د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د سیرت پاک سلسلہ میں شروع کرے گا. سلورم ہجرے کے چکم غٹ کارو نشیو ہمیں تیر جمعو کے بیان کرل. پنزم ہجری اگے کے اوسو غٹ غٹ کارو نشیوی دی ادر تا بیان کم. پپنزم ہجرے کی دا نبی علیہ السلام یولوی غزا شوی دا اغیت غزو بن المستلقم وی او غزو مریسیع متوی. نبی علیہ السلام تا اطلاع رالا چی دا بن المستلق دا یو قوم دے خزاع یو قبیلہ دا غی شاخ دے وی دا خزاعی قبیلی چه کم شاخ دی بنو المستلق داغی مشر دی حارس ابن ابی زرار اپا مدینہ منورہ دا حملے اراده لری. کدا نبی علیہ السلام دی کافرو سر رونو جنگو نا کڑی دی او جہادو نا کڑی دی دی کافرو مجبور کڑی دی نو دا اطلاع رو رسیده لکه دا بن المستلق لکم سردار دی حارس ابن ابی زرار اپا مدینه دا حمله اراده لری او خپل قوم مسلح کرده او دا بهر نیم خلق را غوخته دی. نبی علیہ السلام یود ری کده دی خبر الاول معلومات کو تحقیق کو. نو حضرت بریده ابن حسیب اسلمی رضی اللہ عنہ دے اولیے کہ چھ تلال شو تو معلومات والا کہ دا خبر رشتیا دو قدرو. بریدہ ابن حسیب اسلمی رضی اللہ عنہ لال واپس راغے او حضور پاک مبارک تے اوی چھ دا اللہ رسول خبر رشتیا دا دا بن المستلق ٹول قوم جمع دے مسلح دی وصلے برابر کڑی دی او گیر چا پی رکمی چی قبیلی دی بانڈی دی داغین ام خلق راغون کڑی دی خمزبوط اراده لری چی پا مدینہ منورہ باندی حملو کو او مسلمان مکمل ختم کو تو سازش واقعی کدی راغلی و پا مدینہ حملہ کڑی وی نو کدا اللہ امداد نوی نو مسلمان تبیلوی تاوان رسولی. حضور پاک مرگرو سر مشوراو کلچی دوی رازیو پا منگا ملکی نو منگ ولی لان نشو دی باو یریگی او دا جرت پا انکی. نو پا شعبان پینزم ہجرے کی حضور پاک مبارک دا صحابو یو لخ کر تیار کر پی ورق لیل پا مدینہ منورہ باندی حضرت زید ابن حارثہ رضی اللہ عنہ امیر مقرر کر دا با دا پیغمبر علیہ السلام طریقہ وا چی بہر تبتنو پا مدینہ بے یو امیر مقرر کر چی دا خلق دا اغا دا امارت و دا بادشاہ لان دیو متفقی. نو زید ابن حارثہ رضی اللہ عنہ امیر کو حضور پاک سرا صحابہ لار اغی تیارے کو اغی تسپتا وا اگی خوی مسلمان بنا خبری مونگ با پی ناگہانی حملو کو مسلمان بختم کو دیکھ پی نبی علیہ السلام سرا صحابہ ورگ چی ورگی مخی شو پی حملے پی اکلا خود پاک مسلمانانو لبری ورکو حالانکی دا چاپا کلی ورد للو دا چاپا قوم ورد للو حملہ کول دا اثار کار نری گران کار دا سی بری خود مسلمانانو لورکو چی دا کافرانونا یہ دیر لوے سامان پا غنیمت کے روڑو دو ذرے تی اوخان راوستل دو ذرا دا اوخانو چی اگوی دا مسلمان خلاف استعمالول پینز ذرے تی گڑ چیلے راوستے او دو سو کورنے قیدیان پر مکمل سرد معشومانو سرد خزو او سرد بڑاگانو
ټول قیدیان کلو مدینه منوره ته راوستل چې تاسو موږ تاسو سره آخر بد څه دي زموږ خپل دین ستاسو خپل دین ځان من ولې نه پرېږدي. حضور پاک چې د مکې نه مدینې ته هجرت وکړو په خدای یقین کوئ خلک کوئی بدر کې جنگ وشو ګوره دی براتلل او د مسلمانانو په چراګا به حملې کولې دی براتلل او د مسلمانانو باغونه به سوځول دا د مکې کافر براتلل او د مسلمانانو چې کوم درمندونه وو هغې ته به ورونه ورته کړل او چې کوم مسلمان به په لاره کې ګیره وهټه کو به نو ظلم نه دی ده درته وطن پرېښود کلی درته پرېښود کورونه یې درته ډک پرېښودل د سامان سره ته راووتل او پټي درته پرېښودل خاندان یې درته پرېښود کور کلی څوک پرېږدي نو په ارامې پرېږدی کنه. نبی علیه السلام به ورته وي تاسو ته ما څه ویلي دي زما خپل دین دی لکم دینکم ولی دین د جهاد د فرضیت نه مخکې خبره ده ستاسو خپل دین زما خپل دین ولې مې په ارام نه پرېږدی. اوس دا بنو المستلق قوم چې دوی سره د پیغمبر علیه السلام سو دوی کافرو او صحابه مسلمانان دي د دوی خپل دین دا دوی خپل دین او د کلی نه دي د وطن نه دي د علاقې نه دي نو کار مسته دی چې تاسو راځئ په مدینه د حمله اراده لرئ بس خدای پاک د حضور پاک مدد کوي حمله پی وکړه مسلمانانو دو سوا کورنۍ ته غونډ قیدیان کړل 15 زره ګډه چیلې 2 زره اوښان دېته راوستل چې دې ته څنګه را په مخه کړل په دې قیدیانو کې یو جینۍ وه جویریه نوم و جویریه. پیغمبر علیه السلام دا غنیمتونه تقسیم کړل یو صحابي دی حضرت ثابت او دا کوم دی چې جنگ شوی و دغه دی یو چینه وه هغې ته به مریسیع وې د هغه چینی نوم و نو دې جنگ ته په دې وجه غزوې مریسیع هم وایي چې دا غنیمت یې څنګه راوسته او تقسیم یې وکړه نو دا جویریا دا د دوی د سردار لور وه د حارس ابن ابي زرع دا هغه لور وه نو دا د ثابت ابن قیس رضی الله عنه په غنیمت کې ورسېده. دې جویریې ورته وویل چې داسې کار دی چې تا ته پته ده چې زه د خپل قوم د سردار لور یم او زه ستا په عیسه کې ورسېدم نو ته ما سره یو مهرباني وکړه ما زاده کړه او یا داسې ده چې ستاسو کوم سردار دی حضور پاک یې ورته یاد کا نو ما غلا ورکې د سردار لور یې مانو که ستاسو سردار سره ما نو دا به د ما لپاره بهتر وي. ثابت ابن قیس ورته وویل داسې به وکم زه به تا آزاده کړم خو په یو شرط کتابت به ورته وي مکاتبه به دې کړم دومره پیسې به ما له را پیدا کړي او به راکړي نو زه به دې آزاده کړم. دا جینۍ راغله جویریا او د حضور پاک ته مخامخ ودرېده وې صاحب زمانوم جویریه دی زه د بنو المستلق دا قوم چې کم سردار دی حارث دا غلورې او زه په غنیمت کې د ثابت ابن قیس رسېدلې زه غله نیم مناسب زه مهرباني وکړه ته ما ځان ته کا ستا وینځه بهم ستا خدمت وکړم او یا به داسې وکړم چې پیسې راکا هغه ما ته وایي چې ورشه پیسې راوړه زه به دې آزاده کړم. د دا سردار لورې مو داسې دی یو عام انسان سره نشم پاتې کېدی. حضور پاک ورته ډېره ښکلې خبره وکړه وی چې زه تاله اختیار درکم مکمل اختیار نو څنګه دې خوښه ده هغې ورته ووی چې د الله رسوله دا خو زما اختیار دی راکړه نو بیا به فیصله زما په خپل لاس کې وي وی بالکل تاله مې اختیار درکړه چې ستا څنګه خوښي هغه سې وکړه. دې جنۍ خو حضور پاک مخکې نه و لیدلې دا هغې خدا خیال و چې دا به عام یو بادشاه بی او یو مشر بی خو چې د نبی علیه السلام خبرې واورېدې او د حضور پاک حالت ته وکتل نو دا لږ سوچ یې وکړه او سوچ ته پس وی چې اختیار زمی نو زه دا غواړم چې ستا په نکاح کې راشم. نبی علیه السلام ستا خوښه ده ډېره ښه ده. ثابت ابن قیس ته نبی علیه السلام وویل وی زه هغه سره خپله خبره د اخلاصه کړه راله د حضور پاک په نکاح کې خو لا فیصله د نکاح نبی سم اونه کړه وی زه ته خپل سوچ وکړه وی زما خدا سه خوښه ده وی زه خیر دی فوري فیصله م کوه په دې ته سوچ وکړه. پلار یې راغی دا حارث او ځان سره بلا اوخان راوستل
او په دې خیال لا کې چې د مالور په قیدیانو کې بند ده چې د لور اخلاصا کوم او چې مسلمانان څومره مال غواړي چې ولا ورکم. نو د پلار یو خان را وستل او په کې دوه قیمتي خانو هغه د مدینې نه بار یو غرو دا غر په ویخ کې سملول او وی تړل وی زدا او خان بوزما که پدی ملور را اخلاصه شو خو تکتا او که پدی را اخلاصه نشوا نو بیا با دا دو قیمتی او خان دی دا با مرسره کم دا با دا ما دا دی لور فیدیش اغا او خان دا اغا گونده شا تسملول سلیه پی مقرر که او دا باقی او خان مدینه ترا وسته حضور پاک تو درین بی سیب زحاری سیب بی گور ظلم دکاو کنن تا سکارو چی پا مدینه دا حمله را دا گونه او زبان نه قوم را غوښتو نو خدای مونږ له بری راکه چې مونږ ته پته ولګی دا او مونږ در له حمله در باندې وکړه وی صاحب ارسو چې وشو اپ خپل دی وی زه یو خبر راغلی سوال د تکوما تا ته مخامخ ولاړ وی وای وی دا خان مې راستې دي زما لور په دې قیدیانو کې دوه مال خپل لور وای حضور پاک وتا او فرمایي دوه خبرې وتا وکړې وی کله اختیار ستا لور لور کم څنګه به او خان نه غواړم دنه ستا لور له اختیار ورکم بیا به څنګه یې وی بس صاحب که لور له مې د اختیار ورکه خدا به په ما غټه احسان وکړي دا هغه خدا خیال و چې لور له مې اختیار ورکي نو لور مې بیا دلته کم ځای پاتې کیږي ابا ما سره خامخا ځي وی ښه ورشه لور سره دې مشوره وکړه دې لاړ جویریې رضی الله تعالی عنها ته وی ای بچې ما خو ستا په فدیه کې بله اوخان روسته وي ادوخه او خان د پټکړی دی هغه نخ کاره کوي بل او خان مې راوستي دي او رالم او ستاسو د مدینې د مشر ته مې هغه او خان پیش کړ خو هغه ما ته وایي چې ستا د لور اختیار دی نو بچې زه چې زوس اختیار ورشه وته ووایا او ته وایي چې بابا زه خو نه ځم وایي چېرته نه ځي وایي کلي ته وایي ولې وایي زه خو هم ده سره پاتې کېدل غواړم دا خو د خدای رښتونی پیغمبر دی دا خدا ما دا پاره یو قسمت دی چې خدای پاک ما دا سر پاتی کی زه خدای دا مسلمانانو دی مشر سر نکاح کول خوانو وی درس که وی نا چه دی راغی حضور پاک تا مخامخ قدره دا نبی علیه السلام و توی وی حارسا وی اغا دو خان دی کم دی پت کرده دی وی دا اللہ رسول تا تا چاله وی ما دا زمارا بلو دا پلان که غنده شا تر اغا دو خو خان او تغلو باقی دی را وستن بس خو چې ده وی وی اشهد انک رسول الله وی زه دې خبرې گوی ورکوم چې ده خدای رسول هغه نه خو یو زه خبرې یو ته خدای خبر بل چاته خدای هغه پته نه لګي اخو ما د غونډې شاته تللی سړی مې ورته درولې دي تا ته چې چا الوی معلومیږي دا چې ته د خدای رښتونی پیغمبرې او خدای پاک ته خبر کړې وی بس زه کلمه وایم هم خدای مسلمان کړ اغه جویریه رضی الله تعالی عنها پخپل خو حد حضور پاک په نکاح کې داخله شو مسلمان شو داغه فایده سومره وروته فایده دار وروته چې صحابه سره غ 200 کورنۍ کې مې قید وي کوم ما شومان قیدیانو او کوم یې سوزي او کوم بجی اغه وی دا ټول د پیغمبر علی السلام د بیبي خپلوان دي د جویریه رضی الله تعالی عنها نو ټول آزاد کړل د سیل می بی بی عائشی صدیقی رضی اللہ عنہ فرمائل وی دا جویریی نسیات خوش قسمت بی بی من پستر گو بلا ندلی دلی وی ولی وی زکا که دیو صحابی سا اورا سیدا نو دا غن را منتقل شو حضور پاک لا نبی علیہ السلام خوخت او دوی ما خوش قسمت داوا که دا دی دا وجن را دی طول قوم خدای پاک ازاد کن طول قوم چه سمره و ده بن المستلق و سمره قیدیانو دا طول ازاد شو او چه طول ازاد شو نو پا یو جب خوده طول مسلمانان کرد مورا دا یو فیده خوده پاک و رسول دا مارونو پا ده جهاد ده بن المستلق پا ده غزا که یو سو واقعیت پیخ شوید یو واقعی پا ده که دام پی خواهن چه پده که منافقین هم در نبی علیه السلام سر مرگلو منافقین خوب اتلل دا پا مدینه منوره که او طول گیو در منافقین مشری عبدالله ابن عبیو سردارو در منافقان دی با پا جبه بانده در اسلام و در ایمان خبره کوله زلکه دن در مسلمان دشمنان
کافر و قرآن شریف کے اللہ فرمائے اذا لقوا الذین آمنوا قالوا آمنا کہ مسلمانان سر بکل ملو شو دی بوئی من خو مسلمانان مسلمان شبی ایمان امروڑے و اذا خلو الى شاطینهم قالوا انا معکم او جخپلو دے مشرانو شیطانانو سر بملو شو اغیت بے گورستاسو مرگری علیکہ تاسو چی مسلمانانو سر کینے او منزونو سر کوے او جنگونو لو سر دے ویننا نحن مستحزئون ٹوکی و پورے کو یار خاندو و پورے چی اغیت دو ککو او دا ورطو جستاسو مرگریو علاکہ منگ دا مسلمانانو مرگری نیو دلنا کافر او دا خلین بے دا ایمان او دا اسلام او دا شریعت خبر کول منزون بے کول او جنگون و جہادون لبتلل نو پدی جہاد دا بن المستلق کے منافقین ہم نو یو موقع کے دا یو حوس پا غارا دا یو مہاجر او دا یو انسواری جگل را لے مہاجر لگی شو او انسواری او سپیل ہوا نو پدی باندے مہاجر چگے کڑے اگا انسواری چگے کڑے یا الانسوار اے انسوارو راشد اما مدد ہو کے مہاجر کی دا خبر اور دا قوی یا للمہاجرین اے مہاجرینو راشد اما مدد ہو کے مہاجر لمہاجرین را لل او انسواری لا دا مدینے خلق را لل انسوار چی حضور پاک دا آواز دورید وی دا سچل دی وی دا سیب دا مہاجر او دا انسواری جگل را لل پا بو باندی دا اوخ پا بو کولو جگل را لل وی بیا نوی مہاجر مہاجری ان تا چگه والے او انسواری انسوارو تا چگه والے دا یوم مرگری را لل دا بلم را لل حضور پاک پاگی خپش ما بالو دعو الجاہلیہ دعوها فا انها منتنا وی دا دا جاہلیت چگه والے وخی دا خود جاہلیت خبری نی چی خلق یو قوم زان لرا بلی و بلی قوم زان لرا بلی دا قومونو جگلی دا دا جاہلیت خبری نی جنگ او جگلی که کوئے اما دا اسلام او دا کفر پنو می دا قومیت پا بنیاد بنی دا قومونو خود صرف دیر پارا پینا کری نی چی خلق یو بلو پی جلی چی دا پنجابیم او دا پختونیم او پختنو کے دا بیا دا فلانکی قوم سر تعلق لرم او دے دے یوسف زی دے او دے فلانکی دے او دے فلانکی دے دا دا قومونو قرآن شریف کے اللہ فرمائی پی دا میں دے دا پارا دا قومیتونا جوڑ کری دی لتا عارفو چی تاسو پی یو بل او پی جانے فرمائی ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم دا خدے پنیز بہترین انسان اگا ندی کہ زا عربیم او دا عجمی دے زا غورم او دا ناغورا دے زا پختونیم دا پنجابی دے زا غورم او دا ناغورا دے زا سندیم او دا پنجابی دے نو زا غورا شم او دا ناغورا شم نا دا خدای پنیز غوروالی پا تقوی دے حضرت بلال رضی اللہ عنہ دا پردی مسافر و دا پردی وطن دا شکل نمتورو جامی بم دا غریب نمی پردی غلامو خوچه تقوا پکی و پریزگاری پکی و نو قسم دی دا مکی دا لوی و لوی و سرداران نو دا خودی پنیز بہتر دی فضیلت پا قوم ندی یو سری دا کمزوری قوم سر تعلق لری اون عبادت او که خودی تیزان نزده که دی دا غرش سردار نم چه اگه کی دین نی دا اگه بی دین غرش سردار نم دا خودی پنیز بہتر دی نو حضور پاک پی غصه شوی دا خود دا جاہلیت خبری دی قرآن شریف پہ اللہ فرمائی تعاونوا علی البر والتقوى ولا تعاونوا علی الاسم والعدوان ویو بل سر چی امداد کوئے پا نیکے کیوکے پا تقو پا پرزگارے کیوکے پا گناہونو کی بیو بل سر مدد نکے اس ہم دیر خلق دا یو قوم سلی چی پاسی دا قوم مرگری و سر ادرے گی پا گناہ کی مو سر ادرے گی حلق از جنگ لزم رازا زد سر ازم ازد پلان کی مرگ لزم دا قوم والا وطوی زم دا سر ازم نا پا نیکیہ کی ادھرے گا یو بل سرا پا گناہ کی با یو بل سرا نو ادھرے گا نو حضور پاک اعلانو کو وی ما بارو دعو الجاہلیاں وی دا دا داہیلیت چگے والے وحے چی مہاجر لدی مہاجرین لازی او انسواری لدی انسوار لازی نا دا قومیت پا بنیاد یو بل سرا مدد کول او دا قومیت پا بنیاد یو بل سرا جنگ کول دا گناہ دا وی دا ہوا فینہا منتنا وی دا گناہ خبر مکوے
چې مهاجر دې ځان نه مهاجرین راغواړي او انصاری ځان نه انصار راغواړي. وی دا بدبویا خبره ده. زما رونو دو سیزونه دی، یو ته نیکی او یو ته گناه. نیکی خوشبویا ده او گناه بدبویا ده. لکه دلته کې چې سین ګلاب خوشبویا ده او ګندګي نجاست د چرګې او یا د انسان یا د حیوان هغه بدبویي کوي. موږ ته خو د دې نه خوشبویي او بدبویي راځي. دارنګې رونو دا نیکي چې ده دا خوشبویا ده، خوشبویا د دې نه فرشتو له خوشبویي ورځي، خدای له ته خوشبویي ورځي. او چې څومره ګناهونه دي بدبویا ده ګوره، ګناهم داسې بدبویي کوي لکه ډیران چې سنګ بدبویي کوي. یو حدیث پاک کې راځي چې انسان دروغ وای. نبی علیہ السلام فرمای اذا کذب العبد، یسلی دروغ وای، د دې دروغ جن د خلینه بدبوئی دی. تباعد عنه الملک میلا، نو فرشته د دې خلینه یو میل تختی. دې کې دروغ وای، اذا کذب العبد تباعد عنه الملک میلا من نتن ما جاء به. دغه دروغ وې، د دې دروغ نه داسې ښه بیندی لګره ډیران چې یو ملت فرشته لري تختی. دا دروغ بدوی نه. په دې سفر کې حضور پاک را روانو چې مدینه ته را نږدې شو، نو صحابو ته یو ښه بوی را باندې ولګید. داسې بوی را باندې ولګید چې داسې بوی را باندې چته نه لګیدلې. وې څه په دې علاقه کې خو څه مردار نشته. بعد وقت کی جدا مردار شی پرودی داغی نے بدبوئی دی. نبی علیہ السلام نے چہ منافق مر دے، چہ منافق مر دے او دا بوئی داغ دا روح دے. صحابہ غگونا تو پتہ نہ چہ مدینے ترو رسید المعلومات او کل، نو پا اگا تیم پا مدینہ کی اولے منافق مردار شی. بعد گولا دا منافق دا روح نبوئی دی. یو حدیث کی رازی چہ نیک سارے کلام مرشی دا روح پرشتے راوالی او دا جنت نے ولخ کل کفن روڑے خشتا، نو پا کفن کیون غاڑے، نو دا روح بر آسمان توڑی اندراج دا پارا علیین تزی. نو چی بر آسمان تا اندراج لوڑی نو پا دیلار فرشتو باندے خوشبوئی لگی. نا فرشتے دعا دتا کئی وی خدا اللہ وی دی سری لخو جنتو نورکا، نن دا دا وجی پا مون خوشبوئیو لگی دا. او فرشتی پا دی فضا کی خوری دی دا خدای نا سوال که چه خدای دا روح پا مونگ راوالا. نور فرشتی وی اللہ دا روح پا مونگ راوالا، دی روح نے خوشبوئی دی. او چه کم سلی بدملی او دی مرسو دا روح نے بدبوئی دی. نو فرشتی خدای نا سوال که یه خدای پا دی لار خدا روح دا دم راوالا، دم بر اندراج لروان یه خدای پا دی طرف خیمه راوالا. او خیره و تا کئی اے فلان کی خدای دی خوار کا، خدای دی حلاک کا، که تا گناہ نوے کلی ننن بستا در روح بدبوئی پا مونگ نلگی دن. یو بلوی محدث تے یو روایت نقل کئی وی چکل انسان دا گناہ را دو کی پر از لکی دا گناہ را دو کی دا فرشتی پی پیشی خان کرام الکاتی بی کی طرف تا نیکی والا فرشتی ناستری، اغا فرشتی جستا نیکی لیکی، گز طرف تا اغا فرشتی ناستری جستا گناہ لیکی. دوی تا سپتہ لگی کہ دا دی انسان پڑکے دا گناہ سوچتے او دا دی انسان پڑکے دا نیکو سوچتے، کہ انسان پا دی دلکے دا نیکی ارادو کی نو دا فرشتی لیکی، او کدی دا گناہ ارادو کی نو دا فرشتی لیکی. دوی تا سپتہ لگی. سفیان ابن عیان الوی محدث تے اغوی وی چی دا سالی دا نیکی ارادو کی نو دا دیدل نی خوشبوئی بار روزی، نو فرشتو تا پتاو لگی دا خوشبوئی دا وجینا چی دا نیکی ارادو کری دا نو نیکی ولو لیکی. او کدی پا دیدل کی دا گونه ارادو کی دا دیدل نی یو سخا بوئی رو چد شی، افرشتی پی پویشی چی دا بوئی خود دا گونه دی پا دیدل کی دا گونه ارادو کری دا ناغو لاغ گونه ولیکی. لکسین چی یو سالی دا آغا اگرمیو کی او دا دی خلین اسخا بوئی پا اگرمی سر روزی دا قرنگی دا مارونو دا میدی دا بوئی پا من خراب و خراب دا غلگی بد بوئی لگی دا گناہ بوئی
دا په فرشتو باندې بدبویا لګي. هغه ګونه او نیکی دا هغه خوشبویا او بدبویا نه معلومه. یو بل حدیث کی راضی نبی علیہ السلام فرمائی وسخابوی را باندې ولګي. یو په یو موقع فرمایل صحابه او ته سب دا بوی د سده وی تاسو لګبار روزه نو دا غد منافقین لګیای د مسلمانانو غیبت کوي وی دا بوی دا غیب. صحابه چې باندې لاړل واقعی منافقین لګیو ورسره کیناستل هغه د مسلمانانو غیبت کو. نو ګوره که څوک غیبت کوي یا څوک دروغ وای او یا څوک ګناه کوي نو د هغې نه یو صحاب بوی ځي چې په هغې موږ نه پوهېږو خو پیغمبر پې پوهېږي علیه السلام یا د کشف خاوندان پې پوهېږي او یا فرشتې پې پوهېږي. ګناه دومره خطرناک شی دی څنګه چې په ظاهر کې د دې مادي څیزونو خواص دي هلکه د دې شي دا خاصیت دی چې دا ګرم دی او دا یخ دی او دا خوشبویه دی او دا بدبویه دی. دارنګه چې دا کم روحاني څیزونه دي غیر مادي د دې خپل خاصیت دي. د نیکه خاصیت یخ دی یخ د ګناه خاصیت ګرم دی. ګوره حدیثو کې نه راځي حدیثو کې نبی علیہ السلام دعا کوي سوي اللهم اغسل خطایا بالماء والثلج والبرد خدای زما دا ګناهونه په اوبو باندې پاک کړي په واورې وینځي او په ګلې باندې وینځي. نو علما په نورې معنی هم کوي خو یو اسانه معنی دا ده چې د ګناه خاصیت ګرم دی ګرم لکه څنګه چې ظاهري وجود ګرم شي او خلک پې د پاسه اوبه اچوي. ګوره تبې والا باندې خلک اوبه اچوي که نه؟ یا د ګاډي انجن ګرم شي نو خلک پې د پاسه اوبه اچوي که نه اچوي؟ نو څنګه چې ظاهري ګرمي په اوبو لرکه د قرنګه چې کومه روحاني غیر مادي د ګناه تاو دی هغه هم په الله د سوال کې چې خدای په اوبو او په ګلې او په واوره باندې را لرې کې. نو د ګناه خاصیت ګرم شي یو بل څنګه ظاهري شي خوشبوی او بدبوی دی دارنګه نیکی او د نیکی خاصیت دا دی چې دا خوشبوی ده او د ګناه خاصیت دا دی چې دا بدبوی ده. نو حضور پاک صحابه تو فرمایل ویداوها ویدا چغې موه انها منتنا ودا خو بدبوی خبرې دي. عبدالله ابن ابی خود مدینه هغه ته چا الوی ودا مهاجر او د انصاری جګړه لاله مهاجر نگی شو انصاری یو هغه ته خو موقع ملو شو دی خو منافق وی ګوره کنا ما در تنه وی چې دا مهاجرین مپرې ده کلی کم پرې خودل او عیاذن بالله دې سپکه خبره وکړي وی ساربم کړل ساربم اس په موږ راولګېدل اس موږ وای مرګري وسره نور مودرېدل او کنه دا خو نه شو. نو عبد الله ابن ابي د خلینې یو خبره ورته وی لا يرجعنا الى المدينه لا يخرجنا الاعز من الاذل وی دا څه کار چې دا مهاجر ډیر ذلیل خلق دي او موږ د مدینه خلق ډیر عزتمن یو نو چې مدینه تلاړ شو نو دا مهاجر به بس حضور پاک او دا مرګري به غونډو باسو چې خپل وطن ته مکه یو صحابی راغی او نبی علیہ السلام ته الوی وی سیف عبداللہ ابن ابی خطا سے خبر کئی چی مونگ منع عزت منیو او دا مهاجرین زلیل دی او که مدینه تلارو دوی با باسو. نبی علیہ السلام فورا عبداللہ ابن ابی پسی سوال جواب لے گا او راوی گوختا وی تا دا خبر کرینا اگر وی قسم پا خدا کمی دا خبر کرینا دروغی ہوئی او قسم اخوان. نو حضور پاک دا آغا قسم تاو کتل آغا صحابی تا وی گورا ما تر دروغ ہوئے او دا قوم پا یو مشر دے الزام ہو لگا صحابی وی خدا ہے بس پریشان شو لگا چا آغا قسم اخوان او قسم چا دا پیغمبر پا مخ کی اخری خدا خدا پنوں کو پیغمبر اعتماد کی وی لکھ سات تیر شو نوی نبی علیہ السلام ما پس استاد رو لے گا وی دیو مختب وی ما تاوی چا خپکے گا ما خدای په قران کې ستاسو تصدیق او د عبد الله ابن ابي تکذیب وکړه هغه قسم په دروغ غوړلې. حضرت عمر فاروق رضی الله عنه چې پتاو لګی دا چې د خدا خبره کړی دا خدای په قران شریف کې فرمایي چې دې دا خبره وکړي لا يرجعنا الى المدينه لا يخرجنا الاعز منها الاذل. حضرت عمر راغی وی شیب حکم را توقع کہ دا دی منافق دا سر پا تو رو گا اخو بہادر انسانو تیار تابیدار ناز دو وی حکم کا چی دا سر تی ہوا
نبی علیہ السلام میں نہ آج بہت نہ کیا بیا بسبا خلق ہوئی چی مسلمانان خپل مرگری وجری. نہ مولانا ادریس کاندھی حلوی رحمت اللہ علیہ پر سیرت مصطفیٰ کے یہ اوڑے رخ پل خبر علی کرے گا عبداللہ ابن ابی پسے عمر پاسے دلو تنگ مدی پریخود زما ٹوکی خوبا دکولی خلق بے دان ترا گنڈول او خلق بے خندول او زما جامو شکل بے جو کرو نو چی دا چانا تنگ من خدا یا دی پریخود اللہ ویستا جامعہ چولے ہو نو مالا حیار آلا چی او سری ظاہر شکل ستا پچان جوڑ کرنی دی او جامعہ ستا پچان جوڑ کرنی دا او زمال سزا ورکو مالا حیار آلا روگ ورے تاسو تم زدامے من مسلمانان یو اخلے من لڑی رخ کلی پیغمبر مبارک را کرنے نو من نم پکار دی چی من دا حضور پاک مبارک پچان جامع استعمال او دا حضور پاک پچان شکل زان لجور او دا حضور پاک پچان اکڑا اولا دا غی پچان کردار او دا غی پچان لباس زان لجور خلق دا انگریز پا لباس دن پخر کن اگر جامع چی دا انگریزانو پچان دی آغا سے شکل جوڑی جدا پیرنگیان شکل دے قسم دے جدا حضور پاک شکل دا خدا تا خواہ ہو دکھا خواہ غلا آغا سے شکل ورگ نمونگ لپکا یو منافق دا سے دے منافق جدی دن نا منافق دے خو شکل دے مسلمان جوڑ کردے دے دا غیب ہو جا خدا دے بچ کے یو کافر دے دن نا کافر دے او دا موسیٰ علیہ السلام دا ٹوکو دا وجب دا غلی باس اچاو او خدا پاک بچ کر نون اب حضور پاک حضرت عمر تو فرمائل وی عمر وی ظاہر کے شکل زمون دے نہ صحابہ دے نو خلق وہ چ مسلمانان خپل سڑی و جنگ گو تا مکر نبی علیہ السلام مدینے منورے تراوی دری عبد اللہ ابن ابی زویرے اغا سوچا مسلمان دے دا غن ہم عبد اللہ دے اغا راغی حضور پاک تکے ناس وی سیو یو خبر لراغلے وایا وی ز خبر شیم کی تازه ما دا پلار دا مرگ اعلان کرده دی وی نو بیا نو وی که دا ما دا پلار دا مرگ اعلان دی کردی نو سیب ما تا وایا که ز لار شم او پلار ملکم او سر رول مستا پخ کوکیو غردو نبل چا پلا سی مو آجا ز پیشه و دا ما پلار پیشه اس با دا ما دا پلار سر ستاخ کوکی برو دی حضور پاک و تو فرمائے چھے نا ما غستا دا پلار دا مرگ اعلان نہ دیکھے نو دی سر دا غیلال دا پلار پا اس باندے سورو عبداللہ ابن عبی دا زوی و تلار کے ونانو اس ایک لکو نیو ای بابا را کش کز ایک او دا دی مرین ایک لکو نیو دا دی گریوان او تورے و پس راوان رشتا پلار و تو ای بچے تو دا ما زوی نی ویم او دا دی پلار او زوی یو بل سر ڈیر مینا خام خواہ دا پلار او دا زوی مینا او با دی پلار او زوی دا سی کی دا غی یو بل سر ڈیر محبتی ای بچی تا دا ما غفلان کی زوی نی وی بابا یم بلکل یم وی بیا تورا دی وان پسی والی واقشتا وی دا گریوان ندی ونی ونی ولم وی تا حضور پاک تا زلیل ویلی دی او زان تا دی عزت من ویلی دی تاویلی دی چه که مدینه تلالو عزتمند دیم او حضور پاک دا آغا مرگری زلیل دی دا با باس ریدونا زان تا دی عزتمند او حضور پاک تا زلیل بابا دیر را تگرانه زما پلاری خو قسم پا خوده که دا حضور پاک نرا تگرانه عراتستان اگران دی وی اس باوی چه ز زلیل ما حضور پاک عزتمند دی علا دی پریدم او کدانوی دا غطور بانده دی سر واب وی ز زلیل او نبی علیہ السلام نمی واقعی چاہ غی عزت مند دے وی بیو آیا وی عزت زلیل ہے او حضور پاک عزت مند دے وی بیو آیا وی عزت زلیل ہے او حضور پاک عزت مند دے وی دوت پر مخدر خود مسلمان چی مسلمانی
اب دا خدای او دا رسول په مقابله کې بیا پلار نه دی، نه به پلار پیژنې، نه به رور پیژنې، نه به ښځه پیژنې، نه به تربور پیژنې. د بدر په جنگ کې چې کله مبارزه کېده، د یو بل سره جنګېدل، د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه زویر عبدالرحمن میدان ته راووت او توره لاس کې اوچته کړه او چغې وواله، هل من مبارز شته چې څوک زما مقابلې له روزي؟ دا به یو یو میدان ته وتل، پرزونې به یې کولې، عام جنگ به وروسته شروع کېده. هل من مبارز شته چې زما مقابلې له څوک روزي؟ چې دا اواز یې وکړه، حضرت ابوبکر صدیق آواز واورید، نو د زوی آواز خو پیژندلی کیږي. چانه تپوس وکړو، وی دا آواز د عبدالرحمن خو نه دی، زما د زوی. وی جی دی بس تورې له شرنګ ورکړه او منډه کړه، وی تاسو مه ورځئ، زه ورځم. حضور پاک لږ د مټه ونیوه، وی ابوبکر ته به نه ورځي، بل څوک دې میدان ته ورشي. د صحابه و خاصیت داو او د مسلمان خاصیت بدی چې دا خدای او د رسول په مقابله کې به نه زوی پیژنې، نه برور پیژنې، نه به تربور پیژنې. نن مونږ څه کوو؟ نن مونږ د رور او د تربور، د پلار او د زوی د خاطره خدای او رسول پرېښې دي. نه مو دې پرېښې، رور سره او تربور سره خلق پردي مرګ له نه ځي. ولې ګناه ګټي؟ قومي سره خلق مرګ له نه ځي، والو ټکولو له ورسره نه ځي، پردی عزت اغشتوله و سره نزی. نو دا د خپل قوم چې خدای و رسول دې پرې خواد کرد، دا قوم سړي سره قوم نه ودرېږي. دې ته دا وته نه وایي چې هلکه ګورې، که په نیکۍ کې خو د سره ودرېږم او په ګناه کې د سره نه ودرېږم. نه، که هغه نیکي کوي او که ګناه کوي، بلکې عموما زموږ جګړې خو د ګناهونو جګړې وي، نو قوم قوم سره ولاړ دی. دا سخت جرم دی او سخته ګناه ده. صحابه دی ته نه دي کتلې، دی زوی دی او کافر دی، بس دا سره ختم. دا زوی دی، دا پلار دی، دا منافق دی، دا کافر دی، توره ورسره مخامخ راغشتې ده. خدای او رسول د هر چا نه مخکې دی. نو زما وروڼو، په دې جنگ کې یو خدا واقع پېښه شو، یو واقع په دې جنگ کې بله پېښه شوې ده. ډېر عجیبه واقع ده او ډېره خطرناکه واقع هم ده. په دې جنگ کې د حضور پاک مبارک سره په بیبیانو کې حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها او یو وسره حضرت ام سلمه رضی الله تعالی عنها. د حضور پاک په دا مبارکه ده ته چې کله به په سفر ته بیبیانې ګړې وې، نو قرآن دازي به وکړه، نو چې د چا نوم به په پچراو خط ابیدان سر بوتلا. بی بی عائشه صدیقه فرمائی وی پا دی جنگ که زمان هم رو خط، او دا ام سلمه رضی اللہ تعالی عنها هم رو خط، من ایدان سر بوت چی واپس رات لل، نو پا یوزه که دما اکلا، دکه دشپی بی یوزه که دما کولا، چی دمه یوزه که اکلا، صحابه مو د شو خانه او تل خیمه خخ کړې. عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمای وی دما خو عمر کم نو عمر نو ما دا چلو کو چې د لالما او د سماتی لا صحرا کې لری خذو له بیزان لزه مقرر کو چې که زنانه او د سماتی کی هغه طرف ته مکه اقوا مسلین او د سماتی لا شپوا چې واپس رالم، نو دما یو امیل او ارانه غردیدل بلاره چې ته پروت یې. وی په کار داوا چې ما حضور پاک ته ویلو چې د الله رسوله ما نه عمل پروت دی، زه عمل ګورم. یا صحابه ته ووایه چې د عمل وګوري. وی ما دا خبره ونه کړه، وی ما ویل چې ده خو په دې لاره پروت دی، او چې زه د اودسمات دې له لاړ شم واپس راځم نو د عمل به پیدا کړم او زر به راځم. اودسمات دې به وی مونږ لرې تلو. وی چې لاړم عمل می کته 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 او وی زه چې په کوم اوخ باندې سورېدلم د لرګي او غټه ډولۍ به وه، وی زه به هغه ډولۍ ته وختم. نو وی صحابه به هغه ډولۍ اوچته کړه
او په اوخ د پاسه به کې خاونه او یی خدای داس دا هغه وختو چې زمونږ ډیر واړه واړه وجودونه ډوډۍ نه ونه چه دا پسالورم پینځم ورځ باندې وړه ډوډۍ مې لوسوا اوبه مې ون وړه دوا وی وجودونه ډیر ډیر واړو وی دلاله مغامل می طلب کوم او دې کې نبی علیہ السلام اعلان وکړي چې زه چیزو وی صحابه خو د لرګي ډوله او غټه درانه هغوی هغه ډوله او چېرته کړه په اوښې کېښوده او د هغوی دا ګمان و چې ګنې عایشه پکې ده دا رو هغوی وی سوچ ونه کړه چې دا ډوله سپکه ده او دې کې به دانی وی هغوی پرې ځکه پوه نه شو چې زما وجود را کوټې و او دا هغه خلق و چې زما په ډوله باندې مستقل مقرر و لکه زما ډولۍ به د اوخ نه دوی کوزوله او زما ډولۍ به یو چاته اوچتوله او په اوخ به دوی کېنوله نو بس هغوی خو ډولۍ اوچته کړه او قافله روانه شو وی چې زه دغه روخته نور روخت نو زما میل پیدا شو وی میل مې راواغېشته وی چې زه رالم ومې قتل قافله تلې ده خدایا اوس په کوم طرف لاړه شم وی مالا کی سوچ کهو چی راشه دا کم زی که منشپتی را کرده دا زب دل تسم که نه نو بل منزل که با صحابو تا پتو لگی دا ما دوله با کوزه کی که زب پکی نیم نه حضور پاک با خبر شی نو ما بسی با سوکرو لگی وی زب پا غزه که ناستم و سم لاستم وی دی که خوب را غیوزه شو نو دا حضور پاک با دا طریقه وان چی یو سو کسان صحابه به دا لخکر نروس تو را روان کردی که تاسو مونږ پسې لږ وروسته راځئ ولې هسې نه د شانه څوک حمله را باندې ونه کړي یو صحابي حضرت صفوان رضی الله عنه وی هغه په خپل اوخ را روان و وی چې راورسېده او زه ولیدم نو زه وپېژندم ځکه چې د حجاب د پردې د آیاتونو نه مخکې به د زه لیدلم پردې حکم نو نازل وی چې زه ولیدلم زه وپېژندم وی د وی انا لله و انا الیه راجعون چې دا یوازې دلته څه کوي وی زه د ده په دې انا لله راویښه شوم وی زما د قسم د الله په ذاتي بی بی عایشه وی که د دې صفوان نه به د دې انا لله نه بغیر ما بله خبر اورېدلې وی بهر کې اوښې سملو او چې اوښې سنګ سملو نو د اوښ په دې کونډی باندې خپه کېښوده چې دې ټوپ ونه وای او وی زه پاسېدم څادر مې په ځان برابر کړ او په اوښ د پاسه سوره شوم او خروان کده او د غرمه وختو چې نبی علیہ السلام یو ځای کې دمه کړی و ال تور رسید حضور پاک ته مې الوی چې سیب دغه سی واقع و ډیر مدینه منوره ته لا په مدینه کې منافقانو په بی بی عائشه صدیقې الزام لګو عائشه صدیقه فرمای وی زه سنه نیم خبر وی زه اسی ناجوړه شم په مدینه کې بیمارو وی نور را ته پته نه لګي دوم په دې سفر کې دا واقع پیښ شو بدن المستلق والا سفر کې وی نور ز خپنو ما خو نبی علیہ السلام به نور کله چې ما سره کوم مینه نه کوله کوله نو هغه مینه نه کوله را سره او چې کومه خوش طبیعتي به را سره کوله هغه نه کوله وی ز بیمار هم صرف دومره براغ باندې به تاسو کو کیفتی کوم څنګه یې ما وته چې سیف خې ای بیا به و چې ما ته نور پته نه لګی چې څه مسله ده نو ی زما رشتہ دار او ام مستح وی اغه ته ما وی چې او دسماتی لزو وی دا هغه زمانہ و چې د مدینه خلکو و په کورونو کې نه خزو دسماته و نه سړو د خزو ځان لزه مقرر او چلته و دسماتی لزی او د سړو ځان لزه مقرر مدینه کې په کورونو کې دا غی رواج دو چې په کور کې دنه به دسنه ماتو نه سړو نه خز دا چا خپل رواج نو می ماده ام مستح ته وی چې زه چې دوزو دسماتی لزو وی دا را سره شو مان بور قپا سر کلغت پلونه و دیم وی لار و دسماتی لیم وی چه واپس را تلو نو دی امی مستح تین دکو خوان دا غره خوال را پری خوان دا نو زوی تی خیره و که چه تا عیسا مستحون مستح ده خوده حلاک کی وی بیا دا غره خوال بیا خیره اکلا بیا دا غره خوال بیا خیره اکلا وی ما و تیوی تو سبین رجولن شهده بدرن دا سکه استاز بی خوب بدری ده دا بدر صحابی دی نو تب بدری تا خیره که نازوی مستح بدر او دا بدر که چا شرکت کلی دی دا خدای پنیز اگر دیر بہتر دیگو
ځکه یو ځل حضور پاک نه جبرئیل علیه السلام تپوس وکړ وی کیف تعدون اهل بدر فیکم، وی اهل بدر ستاسو څه خیال دی چې څنګه خلق دی؟ نبی علیہ السلام ورته وی په ټولو مسلمانانو کې هغه خلق چې بدر کې شرکت کوي دا بهترین خلق دی. نو جبریل ورته څه وی؟ وی کوم فرشتو چې د بدر په غزا کې شرکت کړی په ټولو فرشتو کې هغه بهترین فرشتې دي. وکذالک من شهد بدر من الملائکه. نو بی بی عائشه ورته وی د مور ته چې استاذ وی خو بدری دی بدر کې شریک دی، نو تا هغه ته خیر یې کې. نو وی مور یې راته وی چې تا ته څه پته لګي قمقلې ته څه خبرې مې چې ولې وی چې دا ستما زوی خو پتا الزام لګولې مې کې دا څه الزام وی چې دغه ستې بدنامه کړې اوهو وی چې کور ته راغلم مرض مې نور زیات شو دا څه شو دا چې نبی علیہ السلام څو ورځو نه کور ته راځي او ما سره هغه تعلق نه ساتي چې کوم مخکنی دی دا خدا وجه ده وی چې دی کې حضور پاک کور ته راغی وی ما ته چې سب مور کړه لاړه شم وی ما مطلب دو چې مور کړه لاړه شم چې معلومات ته والا مور کړه لاړه شم وی حضور پاک مبارک علی اجازه ترا وی مور کړه لاړه وی چې مور لاړه ما وی مور ته مې چې مور دا څه مسله ده وی ما ته چې بچي مخه پکېږي هیڅ فکر مکو هیڅ هم نشته وی مې چې نه ما پویکا وی را ته صرف دومره وی چې بچی خیر دی چې کومه خزه ډولۍ وي کنه د خاون خوښه مي او بنیم وی نو خلکو پسې خبرې کوي بنیم خبرې کوي او وی مې چې خدا خبرې جوړ ما پسې کیږي وی ما ته وی چې پزان قلار کا خدای به خیر کی وی مې چې موري نبی علیہ السلام دې خبرو نه خبر دی یو مې چې پلار مې ته خبر دی ابو بکر یو بس جلا په جلا شو ما وی ټول شپه مې وجلل او پدې شپه کې ما د خوب رانجم وانه چول رانجه چې څونه معمولی شی دی د خوب رانجه دا چې ما پدې شپه کې پټې خوب مونږ او یو شان جالم او سار روز مې ټول په جلا کې تیر کړه کې خدای پاک دا څه دی دا خو زما یوازې ذات نه دی ته په ما چا غلط الزام لګاو زما پلار لار بدنام شو تباه شو حضور پاک تلوي zarar دی ځکه د نبی رسول سلام مبارک تا زما د وجه داسه مسله ده لیکن نبی علیہ السلام ډیر پریشان میٹنگ یې راغوښت حضرت علی راغوښت علی صاحب ته وایي چې علی څوک چې حضور پاک انتہائی پریشان دی او په دې کې مرکزی کردار عبدالله ابن ابی دی هغه ته به خلق راغونډېدل او دا پراپیګانډې به کول بهر کې علی صاحب سره مشوره وکړه وسه چلو کړو علی صاحب وته وایي ویدا الله رسول ولې فکر مند دی النساء سواها وی خدای د دینه علاوه ډیر زیات دي له خدای لګی دي سر وی خیر داسې کار وکا چې دا کور تا کوم وینځره بریرا هغه نه تاسو وکا ابر ته پورا لوي حضور پاک حضرت بریرا راو بریرې ته په عائشه پوېږي چې دا څنګه ده بریرې وته د الله رسوله قسم مې په خدای وی کزه په عائشه کې په دومره عیب پوي شوی دونه یې پکې نشتا او وی ما ته داسې معلومه ده عائشه لکه زرګر ته چې سره در سنگ معلومه هیڅ غلطی پکې نشتا صرف یو شی دی چې عمر کم دی نو کله اولواغږي دا تیو دشي نو چې لای راشي غوړو خوري دا یو بے پروا ده عمر کم دی بے پروا ده نو سبې پروايي کې تی شي وی شوی بای او باقی پکې غلطی نشتا بیبیانو نے تپوسو کو اسامہ ابن زید نے تپوسو کو دا کور خاوند دے دا حضور پاک دم رئیس وی دے وستا سا خیال دے وی سیب دا سرو درو ٹوکڑا دے ما تا پتا رہا نیز دین را تا معلوم دے بیبیانو نے تپوسو کو حضرت زینب بنت جحش تا سنوری بیبیانے چا دا پیغمبر علیہ السلام دلتا قتل نو اگر تبے ویچی سیب ولی پریشانہ کی گئے بس پرے گئے دا نوری خزینے کی دی سا حضور پاک میٹنگ راو خود صحابہ پا مدینہ منورہ کی او دیر صحابے کے نون وی جا سو کمزو خوڑیر پریشان ہے پا ما خوڑیر لوی ٹینشن دباو دے او بیا فوراً حضور پاک دا عبداللہ ابن عبی نم واغشتا وی رضی صلی نو ما سو خلاص کی دیکھو ما تا ہر قسم تکلیف را رسائی او حتی کہ زمان پا بی بی باندے دے ظالم الزامو لگاو
او یسو کی چا الزام لگاؤ اگر صحابی ماتا معلوم دے اگر صحابی غریب پکور کے بنا سو جڑل بے اگر بدا سی جڑا کو لچے ادت نشم بیلے وے دیکھو دما کور تما سردمان بغیر نہ داخلے گی ماتا صحابی معلوم نہیں ماتا خپل بی بی معلوم او دیز کم بخت چلے نو دما پرے نہ خو دم نو دما پکور کے دن پہ میں الزام لگا سعد ابن معاذ رضی اللہ عنہ دا اوس قبیلے سردارو اپاس سے اگر ویسے ماتا حکم کوا کہ زمون دا قوم نے کہ دے اس مردار کم مرے کم او کس درے خضر جانو نہیں نو میں کدلا مر کم دا خبر الگ دا حضرت قبیلے اور سردار و سعد ابن عبادہ پا غبادہ لگے دا اگر ابتدا سے مو آیا کہ زمون دا قوم نہیں مونگ بوجنو تب سنگ وجنے اگر دوالا یو بل سر پا جگلم شو بیا علیہ السلام نبی علیہ السلام مسئلہ دفق را راغ حضور پاک بی بی عائشہ تا تپو سے اکو ناویشی صدیقی دا مورنا ام رومان نا بی عائشہ سے شوا ویسے باغا ناس تا رکور بوٹ کے ویسے حالے دی ویستا دا کور نا چکل راغلے دا اغا سے پجالا دا اسا پوری جائے اوخ کے ندی قلع رشی استاد کور نہ چپ کمر ادرا گلے دا وی خناست دا اق سی وی خناست دا بی بی عائشہ صدیقہ وی نبی علیہ السلام راغی ما تا کہنا اس اے ما تا عائشہ رشتہ را تا ہوا پورا ال وا رشتہ وی کدا خبر سنگا نبی علیہ السلام اوکلا می مال غسر الا عمر میں کمو اے میں چہ اللہ رسولا کدا درتا سوے مچہ پاکے اس غلطی ما کی نشتا نہیں منے ما خبر نہ منے او کدا تو ہم کہ دا غلطی میں کرے دا نو اس بے منے او دا تا تھا اسم نوے اسم نوے صرف دا بوے ما دا یعقوب علیہ السلام دا یوسف علیہ السلام پلار کے سویلو اقا ٹکے دا تویم دا کل چے اغت خلق ضرر رسو نو اغوی واللہ المستعان على ما تصفون اے خلقا چے پا ما تا ارس تا سوائے دا ما مدد دا چا پلاس گرے دا اللہ بس زم دقا ویم واللہ المستعان على ما تصفون اے پاس دم دا حضور پاکنا او کین آستم بیا خودے تا پجالا شو وی ما توی دستا مامیلا خودے تا سپارل شوی دنو جسا فیصلہ اللہ اکرا وہی ماں وی دے لکے کہ اللہ تما مسئلہ اس پار لے پھر خدا ڈیر مستغنی بادشاہ اس پتن لے بندہ ہو زر پلا فیصلہ کئی دا خدا فیصلے ہو کل زر ہو کل رست ہوئی خدا تما فیصلہ اس پار لے شوا نوچے میاش پس پہ فیصلہ کئی کہ کال پس پہ گئی ہو کہ لس کال پس پہ ویدا حالت ہو چی حضور پاک بانے وہ حیران وہ جی وہ حیران نوی دا حضور پاک اگا حالت ہو ماتا معلوم ہو کنا ویدی درمیان کی مائی حضل پمانزو ادھرے دم ویدی کی پمانزو ادھرے دم نوی ما دستر کو پدے گوٹ کے قتل نوی نبی علیہ السلام ماتا قتل ویدی چی کل ما پدے ستر کو گوٹ کے ورطا ہو قتل نوی مانے مخوارا ہو دمر پریشان ویدی کی نبی علیہ السلام آنے وحی رالا او ویدی وحی کیفیت بدو چی پسخت اخنے کی بدے خوالے بے دے وی خوالی پی شوروش وی چی وحی تی سنگ لالا نوی ما تی وازو کچی عائشه دل تراش وی لون بے خبر دو کلا چی عائشه مبارک دش قد بر اک اللہ خدا پاک قرآن شریف کستا دا پاک اعلانو کر اولائی که مبرعون مما یقولون لهم مغفرت و رزق کریم و پورا قرآن شریف کی خدا پاک تقریبا سلستی که دولت آیتون پا صورت نور کی ناظر کرد او اللہ دا مسلمان نگیلا اکلا قرآن شریف کی یہ تاسو تا دا پتا ندا یہ دا پیغمبر مبارک نکالا بزر گندہ خدر آولم که پاکا بر آولم او چه تاسو دا خبر وارے دے نو صحابو نگیلا اکلا نو تاسو را دے خبر رد والے نکاو او تاسو تا پتا نو چه منافقین دا خبر خوارے نو چه منافقین دا خبر خوارئی نو تاسو دا منافقینو خبری ولی او منلی او قرآن کی فوراً اللہ اعلانو کو الطیبات للطیبین دا پاک و سلو سر پاک خدا لگی و الطیبون للطیبات او دا پاک و خود و سر پاک سری لگی نو چه پیغمبر پاک دی خدا بے رکم نینے پڑی دیشی تو سوچنے کے پڑی خبر گورا اللہ قرآن شریف کے سخت و الفاظ سرا گیلا اکرا او بیسو وے وی کدا چیل زام لگوڑے سرور گواندوس پیدا کی
او کسرور گوانه پیدا نکل نو رجم باور کوم دوری باور کوم سنگسارو با دو سرور گوان دی پیدا کی گوان چا سرور چی تحقیق شروع شو چا سرم گوانشتا علاکه تا دا خبر والی کلی دا فلان کی کولا علاکه تا والی کولا فلان کی کولا علاکه تا والی کولا فلان کی کولا دریو کسانو تا خبر را گوند شو یا وخدا و دریو کسانو تا را گوند شو او دا حرامی عبداللہ ابن عبی پاکی بچ شو دکا آغا باندی ثبوت نو آغا نب چی تاتا پوسو کوئی فلان کی وی خپل و سر زنو دری کسان یو خدا و او دو سری آغی را چی تا پوسو شو آغی سر دانو چی فلان کی وی لیدی دا ثبوت تا سر سری آغا دری کسان آغو چی پدی جنگ کم نو پدی لارا کم نو پدی سفر کم شریک نو نبی علیہ السلام آغی را بیا دوری ورکوی سجای والا ورکوی دا یو واقع پیښه شو. نو قرآن شریف کې الله فرمایي چې ظاهر کې خدا خبره ښه نه ده خو په حقیقت کې د مسلمان د پاره دا د فایدې خبره وګرځېدله. ولې د عائشې صدیقې رضی الله تعالی عنها متعلق قرآن صفحه نازل کړه یو غون سورت د هغې په صفحه کې خدای پاک نازل کړو یو پکې دغه مستح چې و دا پکې شامل و حضرت ابوبکر صدیق د ده مور د ابوبکر د ترور لور وه او د دې مستق ټوله خرچه به ابوبکر کوله بس هغه قسم وخوړه نن نه پس به زه مستح له یو نړۍ روړی نه ورکوم زه ورسره څه کوم او دا زما رشته دار دی او زما د لور په بدنامۍ کې رد لاس دی نن نه پس به یو نړۍ نه ورکوم. الله قرآن شریف کې آیات را لېږي ولا یأتل اولی الفضل منکم والسعت چې کوم د فضیلت او د فراخه مالدار خلق دی قسمونه دی نه خوري ان یؤتوا اولی القربا والیتاما قسمونه خوري چې زه به نیکي نه کوم نوړی ډوډۍ به نه ورکوم. الا تحبون ان یغفر الله لکم په دې خدای خدای بخي تا دا نه ده خوښه چې دله ډوډۍ ورکړې خدای دې وبخي. نو حضرت ابوبکر نبی صاحب را وغوښته وی ابوبکر د مستح نه دې قسم وخوړ یاره خود حضور پاک څومره رحم دل دی او د الله څومره رحم دی ضرر ابو بکر تمو حضور پاک تمو ضرر دوالو تا دی دوالو تا او بیان حضور پاک ابو بکر رو گفتا وی تا قسم خوالی چی مستحل بڑوڑای نور کن قرآن که اللہ وی وی او سیب قسم می خوال لی دی وی اللہ وی چی استادا ندخو خچی اللہ دیو بخی چی دا نوڑای ور کی وی دا اللہ رسول اولی می ندخو خچی مو بخی نوی دوڑای ور تا واپس کا وی با زما دی قسمی قسم می مات که کفاره بور کوم مستح بانی بڑوڑای نبندو بیا و تو چالو اطلاع نا واقع پی خوش بدی سفر کے اگا عبداللہ ابن عبی چی کم دا منافقان و سردار دی چی او دا دی کے شریکو چی کل مل شو زیر آغی حضور پاک لا وی سیب پلار می مر دی وصیت ایک کلی دی چی دا ما جنازہ با نبی علیہ السلام کئی او دا حضور پاک کمیس براوڑی نبی علیہ السلام کمیس ورکړی واخله ځکه دا یو وخت حضرت عباس د کمیس ورکړی دی والد دا کمیس صحابو ته څه کمیس چا لولېګا ستا مبارک کمیس هغه منافق لا دی ولېګا وې دا ما کمیس ولا فائدہ نه ورکای پریګه دا ورکوم ولا جنازې لا چلال سنگ مخامخ قدر جنازې تا او خلق ولا دی حضرت عمر ورغه نبی علیہ السلام د لمن نکړه کو نیو اتصلی علی عبد الله اللہ رسول دوم رب بہادر دے لکا قوم ٹول ولاڑ دے زوے ولاڑ دے او داغی مخ کی نبی علیہ السلام دے لمن ننیسی وی تا پدی عبداللہ ابن عبی پدی منافق جنازہ کے فلانکے رو دیدہ ندی ویلے فلانکے رو دیدہ ندی ویلے فلانکے رو ابو جہل او عطبہ او دا مکی سرداران او دوم رب تاثر دشمنی ندک لکا دے چسم رکلے دا پوری دشمنی احسان دکھو الزام لگول او جامع گندہ کول دا ریر گران کارا پا دی خبیست جنازہ کے نبی علیہ السلام و تا موسکی شو وی اخیر آنی آمار رسش رسش کم پی جنازہ بیاولا مخیل را آگی اید اللہ رسولہ مکو پا دی خبیست جنازہ وی امار رسش تمام دماغ پریدوا گورا وی تا تا اللہ ندی ویلے چکا بخانا والا غوالی کنا غوالی نی بخان ان تستغفر لهم او لا تستغفر لهم لن يغفر الله لهم وی ما تا اللہ دام ویلی دی ان تستغفر لهم سبعین مرہ
لیغفر اللہ لہم کہ اویا کرتا ولا بخنا غوالی نی بخم نو زولا دا اویاو نزیاتا بخنا غوالم کہ خدای برخی نور دا حضور پاک رحم اللہ وی کہ اویا کرتا غوالی نی بخم نو زولا دا اویاو نزیاتا غوالم دا عمر رسو شا پھر جنازے پی سنگا اکللا نو آیت نازل شو لا تسلی علی احد منہم مات ابدا دین پس با پا منافق جنازہ باس نورا نکے او داغ جنازے سر سے شو دا حضور پاک دا دپ زرگاو قوم و سا کافر و سا منافقان خدای داغ جنازے دا وجنہ طول مسلمانان کرد دا عظیم واقع پیش دا تیمم حکمم پا دی سفر کے نازل لے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی او دا ہم دا داغ امیل دا لازا دا مثلا دا امیل نا پیخ شو ام دا امیل نا پیخ شو ویدہ ما امیلو ارانا رک شو پی نبی علیہ السلام صحابہ پسی گردو جدا میل والا پیدا کی پی دیکھے دا مانزو وقت شو بنشت حضرت ابو بکر پسی خلق لالت کہ تو گرہ آئی شیطا دا دی بی امیل رک کردے دے او نو بشتا او نگدرشتا نخلق سر او بشتا او دا مانزو وقت دے وی حضور پاک ما سر خواہ کے پی دی کنڈے سر خود دے او دو او ابو بکر پلار میرا پی تشی والم دلتا وی ما تو چی حبست رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضور پاک دن بند کرن او خلق دن بند کرن ولی سوالا ماین ولی سماہم ماؤن ندوی سر اخپلے و بشتا و نگزرشتا او ویزل قیدی ذکر نشم غزار دیر سختو چی میں حضور پاک برا ویخشی او دلے وی دی که نبی علیہ السلام رستو را ویخشو نخدہ پاک رکھتا تیمو مایت نازل کر گورا شکر اللہ حکمتی فیلم تجدو مان فتیمم مسعیدا طیبا کہ یو دیکھو بنی تیمم وہیں وی خلق را لیل مال مبارک باد را کو چی مبارک دیش ابو بکر را ستاسو دا وجن خود امت تا خیر و رزو نا دیکھ یوزے کسو کو وی اول توبنی نتیمم بری وی